आपके लिखा है बकायदा उसका मजाक उड़ाना शुरू कर दूं। 6 साल की बच्ची से ब्याह करके 9 साल में यू हैविंग सेक्स विद हर। वो पैगंबर दशपगो कालो जिने خواخڑا او دنو کالو پا عمر کی زان دا وعدہ تھا دا دنیا کی مشہور اوری دلے حالکہ اوری دلے مالک اولو گستاخی دقا خبر زمان بخاری شریف لی کلے دا چالے کلے دا خلق را پاسی دلی دی لڈران ورطوینی دی چی چگے واہے ولکہ مسلمان تچی دا اگی اندو خلاف چگے واہی اندو خواسن کافر غستا کتابونی کی چی دا خبر لی کلے دا تبت شے گئی چتے گستاخی گانے چھ ہندوے دا خبرہ اکڑا گستاخی اکڑا دا گستاخی خود تہارا ورس طالبانو لکھائی دا بخاری شریف کی تب پڑھاوا وے بیاوالے وائی چھ مفتی سے منکر حدیث لکہ مخ کے ورزو کی پہ انڈیا کی یہ خزی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گستاخی کڑے ہو وی دا مسلمانانو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم دا داگی خبرہ دا گنے منگ دا خبری کولیم نشو وی دا مسلمانانو دا پیغمبر شہوت دمر راگستو چی دے نہو کالو جنی سر وعدہ کرا تعجب پکی نشتی اولی پکی تعجب نشتی اندو دے نمانی نے خوصم خیال لے چی بے یو سڑے زن تا مسلمان ہوئی یو نم پی دا مولا پروتی و اگتا تا داوئی چی آو دا دے اندو دا اعتراض کو سیدہ دا گستاب بخاری کم راگلی دے دا اندو اعتراض کوئی سیدہ دا گستاب بخاری موئی دا گستاخی کرے دا نبی گیلہ دا چاہ دا منکر حدیث ہم دا تک خلقو بنقش قدم روان دی دا گوی پلار روان دی دارے تووے ما چی چا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیثونو کے طعنو کو طعن مانا یعنی شکی بکی دا خلقو پیدا کو چی دا حجیت و دلیل دا پارا کافی ندی دا پا اصل کی دا اللہ پا دین بندی گزار کردی دی دا گزار دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا امانتگری کی کردی دی ولی نا امانتگری کی یعنی اللہ اگل امانت ورکڑا جدا بہور اسے صحیح نو چی دے پی ردونہ کئی او شکونہ پیدا کئی خود پیغمبر پا امانتگری کی دے گزار کئی کرنے خبر بدی زیو ندرے دا دا پیغمبر نا دا حدیثوں نا چارا نقل کری دی صحابہ کرامو دا غو پا امانتگری بندی گزار دے پا دا زیو ندرے دا پا تابعینو بندی گزار دے نو بیا دا غوی پا تابعینو بندی دا سلسلہ دی سر روانا دا دا امت چی سمر امامان دی پا طولو بندی گزار دے لکو سیو حدیث تا تا بیان کم چی دا دی حدیث سند دا دے پلانی دا پلانی نا اور ادلے دے نو پلانی دا پلانی نا قال حدثنا فلان عن فلان عن فلان قال اخبرنا فلان او دا سیو سند پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوری ورسی دے یو جاہل روو تو دا حدیث کی دا خلقو شک پیدا کی سند کا صحیح دے او دا دی حدیث پر بارا کی گڑی وڑی خبری کی چی دا خو جدی سی شو دا جدی سی شو دا صرف پا دی حدیث گزار ندے دا سم رسلی چی پا دی سند کی دی پا دی طولو بندی گزار دے کنا دیکھنے دے بلا دا امت دا دمر لوی علماء چی دا خبر ہے ندے بیان کرے واسے پوری پاکا طولو بندی گزار دے چیانی دوی نپوی دو اوزا زب دی پوشم چی دا حدیث شکی حدیث دا ولی یاد بیلی بیا دا یاد کا سوک چی پا حدیث بندی گزار کئی دے پا قرآن بندی گزار کئی ولی پا قرآن بندی گزار کئی نا بارک اللہ فیک جواب دے دا دے دے پیغمبر دا حدیثونو منل دا منگتا اللہ پا دا قرآن کیوئی لی جی او زکا دا منکرین حدیث دا قرآن دیر مخی مخی تکی قرآن کی دا دی او قرآن کی دا دی ویتا قرآن منی تمنی قرآن ویو منم ویدروغ ویتا قرآن نمانی د سلو نه زیات آیتونه دي په قرآن کې موږ سره وخت نشته کنه ماره ته یو یو آیت بیانو د سلو نه زیات آیتونه دي په قرآن کریم کې چې بای کې در غلی چې پیغمبر اطاعت وکي بلکې دای ویلی دي من یطع الرسول فقد اطاع الله څوک چې پیغمبر اطاعت کوي د حقیقت کې چې اطاعت کوي د الله اطاعت کوي بلکې د دې پیغمبر فیصله چې دی منلی نه کنه مسلمان نشی جوڑے دے فلا وربک لا یؤمنون پیغمبر استا برب می دی قسمی چی دوی دا آغا وقت پوری مؤمنان نشی جوڑے دے ترسو چی پتا بندی فیصلہ نہیں کری او بیاد دی فیصلہ نبات پا خپل زرونو کی ستنگوالے نہیں محسوس کرے
علب دوی مؤمنان جوڑی گنی دوی مؤمنان امنی جوڑی دی و دا خو قرآن ما تاوی چی تر پیغمبر اومانا چا ما تاوی لی جایدی سنو اومانا قرآن را تاوی اللہ را تاوی بلکی گورا سبحان اللہ باز سوی وی زمانگا امام چی دیا که قرآن دی زمان دا خبر بڑی بغور سر واوری دا ننچی کمی خبری زبانو ما نو دا دفاعا عن الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دفاع پا غیرت کی بیانو ما دا اگر دا خوگو حدیثونو پا دفاع کی نو چیزی دمرا کوم نو تاسو اگر دفاع دا پارا دمرا مکولے باشی انشاءاللہ چی پا غور سر واوری کنا سدن بکی لگی نا اس پا کم نلگی سری پا غور سر واوری کچر تس خبر رالی چی دا پیغمبر دفاع خو کی کن بازوی زمان امام قرآن دے یعنی من قرآن من بس لکہ دے بازو دے چکرے تا حدیث پیشی گرنے چی حدیث لیتا رہا ہے قرآن خدا ہوئی دا دا مطلب دا دے چی دا قرآن او حدیث دا دا یو بل پا خلاف تی نو دا عوام قریبانا پا سب ہوئی وی اگا یو آیت ہوئی اگا بل حدیث ہوئی نو سوک زورا ورشو گر عوامی کم زیتا ورا سوال سوک زورا ورشو لیدا سر قرآن و حدیث مقابلے دا قرآن مصدر دے دا وحی او حدیث مصدر دے دا وحی قرآن او حدیث ولی کدا مسئلہ ما تاو سے ذکر کردی و چی دا غلط خبر جی سوک دیسے ہوئی چی قرآن او بیا حدیث نا قرآن او حدیث قرآن او وحی دا حدیث دا موحی دا ندوی جی من قرآن منو اولی حدیثون لسی چلے وی پا دی حدیثونو کی باز حدیثون دی سراغیری دی چی آگا دروغ پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جوڑ شوی دی سندون کمزور دی وہ سل زان پا دوم را لوی جاقی کیا چاو چی کمزوری حدیثون دی او من گلت بگی دی اور آش آگا صفا ستر چی کم قرآن دی آگے با عمل کو دی جواب یوا ویدستا دا پارا گران دا چی تا داوی دی که من گرد تیو دی کمزو که تا سر علم نیشتی چی تا با که دا معلوم کی دی غریب دا خبر چکی دا خپل علم پرانا کی که دا اگا علم دا قدی اگا با که نیشی بینه والے خو الحمدللہ اللہ سڑی پیدا کری دا سی لکه دا اڑون چیو اختر او باسی دا سی دا دی کمزو را حدیث را او باسی خو دا خود دا کار ندی یو سر علم نیشتی ناگا با صد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لکه یو بیان می دهو پنجابی علیم اوریدو آغا پا دی بند رد کهو چی دا صحیح بخاری کی چی دا روایت تا چی عیشه رضی اللہ عنہ دا نهو کالو پا عمر کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملاو شویده شپو کالو پا عمر کی دا گی نکاح شوید او زمان موضوع گو رکتم دقا دا دا کی دی شنن شروع شی یا سبا شروع شی خیر کسو رزی بکیم لگی اس خبرنا خدا موضوع اهمات نمائیسی چی دے کمی ڈکوسلی ہوئی لیزے وارا ناغذ سوئی دیری خبری اکڑی زاق خبرو در عظم بیا وی امام ترمیدی رحمه اللہ یو روایت روڑے دی امام ترمیدی یو روایت روڑنے سوئی ترمزی بھی ایک روایت لے کہے ہیں ترمزی تالا نم دا امام ترمیدی سی ندرزی عورت پچا کی نا پا عیشہ نا پا امام بخاری بند وہ یہ روایت ترمزی راوڑے ترمزی اگر ترمزی پا کسی چاہ دے دیم والار دے امام بخاری دے سینہ ٹپوی او داگر سے رخ کر ہوئی جڑا بدر شیچی دا سحال دے دا سخلق تھی دا کم خلق چی دا خبر ہے چی منگ جی صرف قرآن منو بس دا بار اکتفاق کو امام احمد امام ابو داود امام حاکم حدیث سوڑے پا صحیح سند سر دے مقدام رضی اللہ عنہ روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو دیتا گو کی رئی یو شکو ان یقعد الرجل متکئن على اریکته یحدث بحدیث من حدیث پتا سب دیسی وخراشی چی یو سڑے با پا کرسی بانے پا تخت بانے پلن ناسی مڑی مڑی بوئی
او چې کله زما د خبرو نمبر راشي نه د حدیثونو نو دی بسو بیننا و بینکم کتاب الله زمنګ استاد سپمنس کې په فیصله د الله په کتابو فما وجدنا فيه من حلال قران کې چې حلال دی هغه به حلال کو وما وجدنا فيه من حرام حرمنا قران کې چې حرام دی هغه به حرام کو بس پیغمبر وی الا خبردار وانما حرم رسول الله مثل ما حرم الله یاد کی دا خبر چې الله پیغمبر حرام کی حدیث حرام دی لکه الله چې حرام کړی دا خبر به کې نشي چې قران کې سیدی بس هغه به منو نه دا حدیثونه سره دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مشهور حدیث دی ملګرو ته اکثر یاد دی ترکت فیکم هغه حدیث ما تاسو کې دوه خبرې پرې خو دي سیدی قران او حدیث دا الله کتاب او پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دا الله کتاب یوازې نه دی ویل دا الله کتاب او سنتي او زما طریقه دا چې مضبوط راونی ولته نه گمراه کیږي معنی دا چې کدی پرې خو ته بکیا قران یا سنت نو ته گمراه کیږي نو دا چې په خله باندې مو قران منو قران په حقیقت کې نه مری چې قران خدا فیصله ده چې ته به چا منی ته به پیغمبر صلی الله علیه وسلم منی او هر چې دوی دا خبره کوي چې د حدیثونو کې منګړت دی او سندن پکې دادی او دادی او دادی نو موږ دا وایو چې دا ستاسو کار نه دی دا ستاسو کار نه دی ځکه درته ګرانه ده اوس یو سړی ته بوځي انجینیری ته ودرې او هغه د انجینیر ټکې صحیح نشي ویلی او ته ورته راشې د دې بلډینګ نقشه واچوه او دا ځمکه کې دننه چې دا څه کار کېږي د دې نقشه واچوه او دا وابه چې نقشه نو دی به دا ووایي وایي د انجینیري بالکل پلتو شی دی هېڅ پیدا نشتي څه ضرورت دی دومره کرخو ته دی دومره کمپیوټر ته انټرنیټ ته ساده بادي د دیوال دیسې ودره و کار وشو دی پوهه نه دی په اصل کې خو تا غریبانه د حدیثونو نه څه خبرې چې حدیث څه ته وایي یو لنډه ده ووایي حدیثونو کې ضعیب تي او دا دی او دغه دا تاسو ته پته شتي دا یاده کوي د دې امت چې دشمنان کم دي د غیر مسلم یادو هغوی د دې خبرې گواهی کړې ده گواهی تاریخ په دې باندې گواه دی وایي څومره امتونه چې تیر شوي دي یو امت د خپل پیغمبر د خبرو د سندونو دومره خیال نه دی ساتلی څومره چې دې امت ساتلی دی دا د دشمنانو گواهی ده او دوی وایي په دې کې کمزوري دی او دا دی او دغه الله وی انا نحن نزلنا الذكر من دا وحي نازل کړی دا ومنګه حفاظت کو په دې وحي کې دا حدیث هم راځي حفاظت یې څنګه شوی دی ولا مو شي جل کړی سیر پر جمع کول دا حدیث حفاظت دی دا خبره ده اصل نقطه دا ده الله دې سړی پیدا کړی دی چې هغه دې حدیثونو د سندونه د دې حفاظت الله په توفیق سره کړی دی ضعیف راوی تی ویستې دی کمزورې تی ویستې دی منګړت روایت جوړ کړ خو دا حفاظت ته کنه چې الله یې کړی د بل چا د خبرو دومره خیال ساتلې شوی دی چېرته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو چې کوم خیال ساتلې شوی دی او د علما چې د پر کوم ځان ستړي کې دې بل څوک ته معلوم دی چې دا د خبرو دومره خیال ساتلې شوی نه دلیل له بده باندې چې حفاظت یې څوک کوي حفاظت الله کوي او دا کوم خلک چې وایي چې موږ قران منو د دوی نه دا سوال دی اوس څه پیری موږ ذکر کړی الله وایي مونږ کوا قران کې وایي کنه څنګه کوا بیا به پیغمبر له واپس راځي اوس د دوی نه دا سوال دی د منکرین حدیثونه تاسو چې مونږ کوي تاسو د کوم ځای نه ذکر سبحان الله د باطل پرستو دا خبرې او دا کمزوري دلایل یعنی کدی دا خبره دی تو کړه کنه د هر څه دړي وړي شو ته جره موږ کې د کمزې کې زده کړي دا قران کیشتي ها الله قران کې وی حافظوا علی الصلوات والصلاه الوسطى د منځونو حفاظت کوي خصوصا د کم منځ ما ذکر خو الله نه دی ویل منځنی مونږ دا منځنی کم یو دی ما زیګر حدیث ګرانه چې حدیث نه دی کوم ځای معلومه
الله وي زكات ورك ويلي دي كني سمرة او كلا او چاتا ها تفصيل لو بيه دي سنة لسي كنا جهاد الله وي وكي ده جهاد اكثر مسائل اگر چا بين کري پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بين کري غنیمتونو بارے کی قرآن کی رغلی دی پورا تفصیل اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ را لے گلے دا دی قرآن دا وضاحت تا پارا دے نو دا دی قرآن وضاحت پا حدیثونو کی شوئے دے آیا وضاحت دا دی قرآن تا دا قرآن نجدہ کولے شی دا پیغمبر خبری وضاحت تا سدے قرآن دے وزدا دا کمزی عقل دے چھ قرآن تا جدہ کے وضاحت جدہ کے وضاحت نمنم و قرآن منم دے کم قلتوب تو جہالت تو ہو رہا قرآن منم او وضاحتی وضاحتی وی نمنم والعیاد باللہ الغرز زما مقصد دلتا گرے دا منکرین حدیث و تاریخ و دا گوی بارکی تفصیلی خبر ہی نہیں دی زی صرف دیو شبہی پا بارکی خبر کول گوارا بس اگر شبہ چی در طولونا اول چا روچتا کڑی دا اگر کافران روچتا کڑی دا یہود و نصاراو نور پسی اندوانم دا اعتراض کڑی دے نو منکرین حدیثم دا قلار خبلا کڑی دا او اگر دا شبہ چی سنگ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیو جنی سرواد دکی او دا گی عمر نہا کالی دا دی خوب جواب زو کم چی سنگ دیس وعدہ کی دنہو کالو جنیس را انشاءاللہ دا سی جواب چی دا زربم دا اللہ پا توفیق سر یخشی انشاءاللہ اگر چیت بغور سر ہوا ہو رہی دو اس کا بغور سر دوانا ہو رہی دنو بیا پتا کمی نسبت ماتا نکے داو بیا پتا کی مشکلی خدا غین امخ کے بنیادی دا منکرین حدیثو چی نلگی اگر دا امام بخاری سر نلگی قرآن دا چا سر دا امام بخاری سے افضلتی و خبرو کما دا مشہور متلے وی خلق آگا ونڈی رولی چی میں ودا رہی او غشی دا دشمنانو چی کم طرف تا دیری پوش دا سڑے دا کار سڑے دی لکہ بل سڑے میں دا امام بخاری دا تب صدام چی امام بخاری ولی دی محدثین خودیر تیر شوی دی وہ جدارے چھ امام بخاری چھ کم کتاب دا صحیح بخاری بانے چھ کم مشہور دے دی کتاب کی کم حدیثوں را جمع کری دی دی تا امت دا مرتبہ اور کری دا امت چھ دا دا اللہ دا کتاب نبات صحیح کتاب دے صحیح جو کنا نو زمان پیس دے اعتماد دے کنا چھ دا دی امام بخاری رحم اللہ ببارک خلق و شورو کرا و شکون و شبہی پیدا کری نو شکون و شبہی بکم جگی پیدا شی وطور محدثینونا اگل ورس ترازو چی امام بخاری بارکی شکون شروع شنو شکون شروع شنو پسکی داگا پاگا کتاب کی پاگا کتاب کسی دی حدیثون دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی نگور دا کمزین دا لراغے چی تانا دا دین دا لوی اصل دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیثون دا تانا ختم کی او تابا کی شکی کی خدا دا توی ما دا قیامت سحر برائشی دا قیامت سحر و دا امام بخاری رحمه اللہ پا کتاب بندی سوک دیس اعتراض نیشی کولی چاگا اعتراض پزی اعتراضو نا خوشی دی او بلا خبر ہے لکہ امام بخاری رحمه اللہ بانی بعضو محدثین دا قصر بس خبرو کی یعنی باس را گلے دی لولو محدثین تیر شوی دی و خبر مزم کئی کنا سڑوی دا قد مقام سڑے دے لگیا دے ڈاگر و سروی خبری سوزن دے اگر تعصب دلہ سے نہیں لگیا بلکہ اگر علمی خبر کی اس سر پاس سوار لسو کال بعد یو کس لے دا قرآن تلاوت سینا ورزی اگم لگیا امام بخاری سر ڈاگر ہوئی اب حیران شیزے بل سو کہتے نہیں دے ملاو شہد دور لوی سڑی پورن کھاتے لوی سڑی پوری سڑی پورن کھلی پا دے زان مشہور رہی نو زان مشہور رہی پا دے بانی چیر پیغمبر حدیثون دخل کو دزلون ہو باسی او دیتیم کہ میں ذہن تے خبر را لدہ یو عبارت نسبت کی گی یو محدث تیر شوید الحافظ یحییٰ ابن محمد ابن صاعد دا دی محدث ببارک رازی
وی چی کل بم دی امام بخاری تذکره ده پا مخ کیوش وکانه یاده بکولا نو دا بوی الکبش النطاح امام بخاری اغا خکرور گرد ده کنه که پا دی خکرو که راونی ونو دی زیت دی رسی جی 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 سیری دی که با دی خکرو باندی ادی مطلب دانه چی امام بخاری جو پالوانی که امانه دا چی امام بخاری سر دوم را علم ده کتا داغه سر مقابله شروع کرده و اعتراضه دی شروع کرده بیا مثال داغه داغه زورور گرد ده دسته با دی راو پرزه چی دا تشی بدل سوری کی دا پا وقتی اغا خبره که الله دیو بخی چه وسوی و ما وطن ایو سو نمونی خواله و چه دویم دی امام بخاری زر مقابله کهی سری خیال لی لکه دکا علیم ما تاوست یاد کو علیم جو خلق و تعلیم وجه کت مونگو تیریمزی تیریمزی که وی را گلید و گورا الله اکبر دا باس خلق دا اللہ نیریگی اغسه وی اغا مولا وی امام بخاری چی کم حدیث روڑے دے چی عائشہ رضی اللہ عنہ سر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملاو شوغل نہو کالو نوی دا ٹکے پا اصل کی تسعت عشر دے نو لس خو غلطی تی شوی دنو عشر تی یر شوی دنو تسعی لکلے دے حدیث پاسانے ہوئے خا لکہ دا سر نزڑاو را پیدو نی بدنو را پیدو ظالمہ دا دا امام بخاری دا قلم ستا دا قلم پشانده چی دا کنه پا که عشر ایری یو سلیت پا لکاو حدیثون یاد دی سرد سندون اگستا پشانده چی دا کنه گڑ وڈ کی گی بله دا دا دوم را امامان پی غلی ناستی یو تم ندیاد نو سوی وی دا دیدی سی مثال ده لکه توی یو کتاب بولی که تانه پا که گلتی وشوا بل کس را که تانه دقی کتاب بولی که خو ما که گلتی سره بولی که او بل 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 دیسی عزیزت او صداوی کچر تا دا شک دے و کمزوری مسلمان پزلک پریو تو چی آو دیزی که امام بخاری خطا شوی دے عشر تکی تی یر شوی دے دی نور و حدیثونو بندی با دی یقین پاتی شی سمر خطرناک خبر رای کردی تا سمر دی ظالم خطرناک خبر رای کردی تا تا چی بیا کم حدیث کو لویستا ذہن تا بدا خبر رہی چی کریش امام بخاری قلم دلتا قطع شوی زکر چی معمولی خبر خوئی نہ دکھڑی گا اور سبحان اللہ سند موجود دے نو دے سند سر بسکوتا خدا سند شاہ تا گزار کرنا سند دے سند پا رہی دا سند دے دا پا رہی چی دا گورت دا طول کسان دا خبر رہی نو دا طول خطع شوی دی دا سند کو خلق دیده پارو بیانی که زو استاد خبر اکو چی پرون دا کارشه و پر پلانی دا خبر اکڑی او پلانیوی چی ما دا پلانی نکڑی نو پلانیوی چی ما دا پلانی دا سلسلی چیز بیانو او زر رشتی نیم او زر شرط پکی دا زر رشتی نیم اگر بر رشتی نیم اگر بل رشتی نیم بل رشتی نیم دی طول نو غلطی کی نو دا سی پاسانه دا خبر اکڑا وی دا دی تسعت عشر عشر تیر شو دی تیس اپاتی شو لان دیل خلقو سبحان اللہ سبحان اللہ دی امام بخاری کتابی رو پرزا سی ظالمان دی دا چی لان دی جود ناسی سیخو دی خلقو دی عقل تحیران دا آغا کتاب امام بخاری رحمه اللہ آغا کتاب چی زمانگ ما شمانان هم دا آغا کتاب قدر پیجن و رب الكعب زمانگ ما شمانان هم دی کتاب قدر پیجن زمانگ زنانیم پیجن او دے سرد دی دمرا پٹکی او دی دمرا لوی پکول دت دا پتہ دے لگی چلے امام بخاری رحمہ اللہ سوک دے و کتاب سدے امت سنگ دا کتاب قبول کرے دی خیرم دے دی خبری دے گئے ناسی دا خبرم دی بروکڑی چی امام بخاری سے رخ کر و حل سدے آسان کر دے زان خراب ہوئی لتی او دا کسر بتسے خبر آکی بعضو خلقو دا غد دا غد پائی چی کم علماء دی اگوی دیسی بعض خبرو که پاقه بندی ردون کڑی دی علماءوی آو ردون کڑی دی خو حق پکی دی امام بخاری سر دی دا گوی اگر ردون کم زوری دی او یو سڑے
چاگت دا لقب ملاو شوی امیر المؤمنین فی الحدیث پا حدیثو کی امیر المؤمنین دا معمولی سڑی یو سڑی تے ویلکی کی جبل الحفظ دا حدیثونو دا یادولو غر دا معمولی سڑی خدا نمونو لگر ماو تانے دی ورکڑی دا ولم دی امت دی امامانو ورکڑی یو سڑی بارے کی رازی لکہ امام بخاری بارے کی بعض محدثین سوی امام الدنیا فی الحدیث دی دنیا امام پا حدیثونو کی اور از خود رشتہ ہم چاہیے دی امام بخاری دا نمو اور رکھو دا زلمی دا سی باغ باغ شی سد زوان زوی اللہ پیدا کرو اور سلوی خزمت تی اللہ گست دیسی کتاب چی دا امت پی اجماع دا جدا اللہ دا کتاب دا مرسی کتاب دا دا امت پی اجماع دا او یو جاہل سر پاس سوار لسا و کال بعد وی دیکی دا دی دیکی دا دی دیکی دا دی استاز ہوا ہے دا امت پا بغلط ہے ایمان امت پا بغلط ہے دا سوار لسا و کال خلق نو پو دا امت پا گمراہی کی پروت ہے اس دا پتہ ہو لگے دیشری امام بخاری پا کتاب کی دا دی او دا دی زد اللہ پا توفیق سرد دی مبارک ممبر ندا خبر کو چی دا چا پا زلکیم دا امام بخاری رحمه اللہ دا احادیثو پا بارکی سشکو شو بھائی نو چی کم زیوی او سنگیوی زو سرکینم اقبل شو بھائی دی بیان کی دا اللہ پا توفیق سرد بولا جواب برکا خو اسی ڈکوس لی نا چی صحیح علمی خبر کئی یو خواستی سی دی ڈکوسلی دا کبھی دا ڈکوسلی دا وی کی دیشی دا امام بخاری نا عشر ٹکے یرشو وی دا دیز سباسو کم پا دی سباس کی دا وہ ڈکوسلی دا پا دی با سباس کی بعضو زینو کی بیا باس کار نکی بعضو زینو کی بیا آگا بیا دی عام مؤمنان چی کمی آگوی کاری بیا وست دا اللہ بندہ دا امام بخاری دا کتاب تو گورا استاد خبرو تو زڑ پا جڑاشی و رب الكعبہ چی حق باطل شی و باطل حق وگر سی او آغا انسان چی آغا پا دی مخلوق کی بہترین و پاک انسان دی دا زمکی پا دی مخ باندی دا آغا پا عزت کی خبری شروع شی چی دا سنگ کدا وادے کڑی دا خوب شہوت والا و دا سنگ و دا دیس نو غیر مسلم خدا کار کڑے دے چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وادے دا عائشہ رضی اللہ عنہ دے خلکو تا سنگ پیش کڑے دے چی دا یو مشر سڑے دے سپنگیرے بوڑا وادے کڑے دے دے یو وڑی جنی سرا دے یو کشر معشومی سرا صرف دا شہوت پورا کولو دا پارا والعیادو باللہ بلکہ بعضو غیر مسلم اداوی لی دی وی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورکڑی و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا صرف دا دید پارا چی دا خپل ملگرے پیرازی کی صرف دا ملگرے خوشحالے کی نو دا مشر سڑی لے دا وڑا معشوم ورکڑا حلکہ مسئلہ با دی کسی دا وی مسئلہ دا دا چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عمر تو گورا دری پنزو سکالا او دا جنی دی عمر تو گورا امام بخاری روایت کرا گلی نها دا امام بخاری دا ٹکے چکلے دا کہ ووری گنا دا باز دا سی پیسی وور ہو لیکی وہ سڑے کا دا چا سر دیسی نا لگی کے و حسد کے و دیسی ڈاگر وہی را ہوئی اسی سڑے دا خپل لیول سوک پیدا کی گیا نا نو تا دوم را لڑی شاہ تا دوم اگر سڑی سر دیو آچا والا غیر مسلم خود دی خبری تا پا دی نظر گوری و لیازو باللہ چی دا مسلمانانو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے یو دیس انسانو چی شہوت پرس و لیازو باللہ ہرچی منکرین حدیث تی ناغوی داغوی تلار کلاو کڑی دا اگویم دقا خبر اکی نو دا دقی خبری دا پارا دا صحیح حدیثونو نا انکارو کو ولی ویل تو اگوی چی پا منگ بانی دا رد کی وشی و غیر مسلم و پتا بانی رد کی نو تب دا قرآن نایتونو باسی لیکن غیر مسلم راو لگے تو استاد اللہ پا کتاب کی پا یو آیت اعتراض کو کولے شکا نہیں شکا ولے سید اعتراض میں کمزور ہے کو کئی کنے کئی تب دا آیت ہو باسی قسم ہے کہ جواب بے کے
غیر مسلمو د پیغمبر گستاخی وکړه چې د سنگ د دومره کم عمره ماشوم سره واده کړی او جنۍ سره، ته د صحیح بخاری نه روایت وباسي. امام بخاری په غلطه کې د دومره محدثین چې څومره د حدیثونه راوسي امام بخاری خو نه یې راوړی. زه به تاسو انشاءالله تفصیل بیان کړم، دا نور هم راوړی په دې ټولو ګز راکاږي چې ټول خطا شوي دي. نرشه د دې خبرې څه وکړه؟ دفاع وکړه. خو دا دی چې په دې خبرو کې پروت دی نو د ده سره علم نشتی، نو چې اعتراض پرې راغی نو ګډوډ شو، نو چې ګډوډ شو نو د صحیح حدیثونو نه انکار وکړو. پوه شوئ که نه؟ نو انشاءالله په دې نننی نشست کې او په سبانی کې مکمل په تفصیل سره زه تاسو په دې خبره پوه کوم، یو چې دا حدیث سندن ښه صحیح حدیث دی، بیا د هغې نه بعد آیا دا کیدی شي چې دومره مشر سړی دی د دې عمر جنۍ سره واده وکړي؟ دا به انشاء دا موضوع به سبا راځي انشاءالله. داسې دلایل او داسې خبرې ته پیش کوم چې دماغ پې د سړي روښانه شي الله په توفیق سره. اول راځو دې حدیث له، او یو حدیث نه دی، دې باره کې ډېر صحیح حدیثونه راغلي دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عائشې رضی الله عنها سره چې کله نکاح وکړه نو هغه د شپږو کالو وه. نکاح یعنی عقد چې کله وتړلی شو نو د هغې عمر څومره و؟ شپږ کاله. ښه، نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم عمر به څومره و؟ وسلویخ. بارک الله فیک. وسلویخ یا تسلویخ. بیا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغې سره میلاو شو مدینه کې نو د هغې عمر هغه بیا نه کاله، یعنی منځ کې صبر څومره شوی دی؟ درې کاله. دا ټولې خبرې ذهن کې واچوي، ګوره دې به ضرورت راځي. نکاح د هغې څومره عمر دی؟ شپږ کاله. ورسره میلاو شو عمر یې څومره دی؟ نه کاله. او سبحان الله په خپل عائشه رضی الله عنها وی دا قصه ما سره دیسی شوې ده. او یو جاهل د دې زمانې راپسې وینه دیسی نه وه، لکه هغه په خپله وی دیسی شوې ده. لکه صحیح بخاری او صحیح مسلم کې حدیث ته یاد کی، صحیح مسلم کم دی خو مسلم نه یادی. ولی نه یادی؟ ځکه چې تا له بنیاد نړۍ، نو چې دا بنیاد ونړیږي نو چې هر څه دې په خپله نور ټول ونړیږي. پوه شوئ که نه؟ دا ګوره ډېر خطرناک خلک دي. ګوره ولې امام مسلم نه یادی؟ ځکه چې امام بخاری دل را وپرځو نو امام مسلم خو پکې پخپله لاړ که نه؟ چې هغه دومره غټ انسان، دومره سخت کتاب هغه لیکلی، دومره سخت شرطونه یې ښودي. تاسو دا پته شتي په دنیا کې صرف امام بخاری دا شرط یې ښودی په خپل کتاب کې؟ لکه دا نور محدثین چې دا حدیثونه راوړي د هغوی شرط څه دی؟ چې دا راوي د چا نه چې اورېدلی چې د هغه په زمانه کې. لکه مثال به در کوم خبره به واضح شي. دا زما د خبرې ګرانې کسانې، څو ګوره حتی تر اوسه کوشش کوم چې تاسو هغه په اسانه پوه کړم. یو کس دی د هغه نوم دی احمد، بل کس دی د هغه نوم دی عبدالعزیز. احمد وی ما د عبدالعزیز نه دا خبره اورېدلې ده. نو محدثین وی چې احمد د عبدالعزیز نه اورېدلې دي لپاره شرط دا دی چې دا احمد او عبدالعزیز به په یو زمانه کې سبی یو زمانه کې. دا خبره خو واضحه ده چې زمانه یو نه نو دوی اورېدلې به څنګه دی؟ وبله پوه شوئ که نه؟ سوای د امام بخاری نه هغه څه وایي، وایي د احمد به د عبدالعزیز سره میلاو شوی یقینا، نو بیا یې منم ګینې نه یې منم. دا دومره سخت شرط څه دی ښودی ده. دا نور څه وایي چې زمانه یو ده نو خبره څه ده؟ بس صحیح ده، زمانه خو یو ده. امام بخاری د خپل کتاب دپاره، صحیح بخاري دپاره، نور کتابونه نه، دغه نور کتابونه شی دپاره نور شرطونه د دې لپاره دغه دا شرط دی چې دا راوی به دغه سره ملاقات کړی او بیا معلومه کړي چې ملاقات شوی دی او که نه. د هغې نه بعد دا حدیث راوړی. څومره سخت یې تېره کړې ده، څومره سخت. او ځکه هغه وایي ما د شپږو لاکو حدیثونو نه د حدیثونو راویستي دي. شپږ لاکو حدیثونو نه چې تکرار سره والی، تکرار سره لکه صحیح بخاری کې بعض حدیثونه څو څو ځله راغلي، نو تقریبا 9000 حدیثونه دي. او چې بې د تکرار نه کې نو سکم 3000 والا.
دا غره ویستی د سمره حدیثونه دي شپږ لاکو حدیثونه ولا او هر یو روایت چې ممالیکو نو دس بمیوکو دو رکات مونز بمیوکو بیا بمی حدیث ویلیکو بیده سوچو گئی سر یعنی اصلی سمر لوی محنت کرلی دی نو پده پوری ولی ان خطی دیزه که چی دے بنیاد دے چی دے دل ختم کو نو چیر امام بخاری بارے که تشکی شوی اگر دوم رسخ شرطونه چی بیانه او تشکی شوی اللہ دینه کی نو دا مسلم بارے که خوشکی شکی شوی پوشوی دوما بده خبره امام ابو داود بارے کے خوشکی شکی شو امام ترمیدی او نسائی او دار قطنی او بیحقی دو بارے کے خوشکی شکی شکی شو کہنا ذکر جادو مغرد سڑی بارے کے تشکی شو دا حدیث امام بخاری امام مسلم روڑے دا گو گو تکیے دا امام بخاری روڑے دے دی حدیث نمبر دے دریزر اتس و سلور نوی عائشہ رضی اللہ عنہ وی دوست دا عائشہ رضی اللہ عنہ خبر دکھا تزوجني النبي صلى الله عليه وسلم وأنا بنت ست سنين پیغمبر صلى الله عليه وسلم ما سر وادوكو أو زد شپگو کالو جنئي واما دسو شپگو کال فقدمنا المدينة بيا منگلارو مدينة تا مدينة واضحة شو جي غختلي كم زكي ده نكاية كم زكي کرده ما ككي چی کلی او وقت بیدوی لارو حجرتی اوکو مدینی تا فنزلنا فی بنی الحارث نو دا بنو حارث قبیلی چی کمالا قد التا منگا پڑاوا چو التا منگ دمو کلا التا بی پا ما بانی تبار آلا نو پا ما پسی زمان مور آلا ام رومان او زوی دا بازو جنکو سر ناستا ومچا اگر زمان ملگری وی وی اغیر تاوازو که مجھ گوری سی چلی چی زور لما بس اگی تیار را تیار کرو دیو کور دروازی لیوی زبوت لیم او جزال لیب یعنی سامی گرد وڑو چی ایک دم دا سی راوستا مو دا سی چلو نوی بیس او برا واقستی و زمان پا دی مخی لاسی لون که زمان پا دی مخی راک کودو چی زمان دا زلی پا رحم شیو بید اگر کور تا ورن نویستا وی چی دی کور تا ورن نویستا منو فا ایدا نسوتو من الانصار فی البیت انصارو زنانه بدغ کور کی را جمع شیوی چیزی سنگوری دمو ما توی چی علی الخیر والبرکہ پا خیر سر راشی مبارک تیشا لکہ من پختانی چی مبارک شا پا خیر آلی نوی آگا جنکو تیزا والکڑم نو آگوی زی سنبال کڑم آگا جنکو تیزا والکڑم نو آگوی سکڑا سنبالی کڑ نو بیا دا بلی ورزی دا دوحا ٹیم و دا ساخ دا وقت دغا ٹیم کی بیا زا دی زنانو بیا زا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تاوالکڑا موقع تے پرین ہو دا وَأَنَ يَوْمَ اِذِن وہ گو تا کی دی وَأَنَ يَوْمَ اِذِن بِنْتُ تِسْعِ سِنِن اب بدا ہو کیسا مو مرسو کالو نا ایوی دا تسعت عشر دے ولو کی دیش امام بخاری خطا شوی خواہ نو دا مخی چھوی وانا بنتو ست سنین التم خطا شوی دے وی نکا چھوی شو زمان سمر عمرو شپک کالا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملاو شو سمر عمرو نہ کالا دے وی چی دے کی خطا شوی دے نہ کی دا اصل کوئی سو دے نل لستے نو دے شپک کی بسوی دلتم خطا شوی دم ستت عشر دے یرا دا باطل پرس نہیں سنگوش بارک اللہ وفی کچرت دا علی شکر التا بیتا لبل جواب در کئی یکا ماشاءاللہ اجاز سب گورا چی سڑے فطرت تی سڑی برابری او خبری تو سوچ کئی او علم شوق لری گورا اس دا دیوی اجاز سبوی کچر تا دیسی شی دا روایت چی دا شپکو کالوی گختلی دا نکاہ وزر شوی دا او دا نل سو کالو با عمر کی وزر ملاو شو نو پا منز کی سو کال تیر شو دیار رس کال نو دیوی چا خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شوی دا زکی چی مدینہ کی خواقل اس کال تیر کردی دا او بیا وفات شو خو دلت اگو تا تا بلوی گنا وی دا چی نکای و سر کڑی ونو شپاڑ اسکال اومر دا نکای چی و سر کڑی ونو سمر اومرو شپاڑ اس پا مدینه کی
فعفن بمككي مدينة كي وسر ملاوش عمر أتلس كان مشهور قول أتلس يا دي ده ما جرى تكم مولانا سيبيات كده دي خبلي ياران ونمن دي خبر جنيه ده منكرين حديث مشهور خبر دادا چه عمر سمرو أتلس كالو ده نلس بكي دي يار نيو رويستا زكي جلت امام بخاري باني اعتراض مقصد شك پیدا كول بكارو گن نو ده نلسو كالو صحيحو دي خبرو طول لبرازو انشاءال ها امام مسلم يو روایت روڑے دوس امام مسلم روڑے دام دا عائشة رضي الله عنها حدیث تے وقو تکیلی ان النبي صلى الله عليه وسلم تزوجها وهي بنت سبع سنين پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا اگه سر وادو کو اگه دوو کالو دسو دوو وزفت اليه وهي بنت تسع سنين او دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم كورتا دا دی لکه مونږ چې ورته ډولۍ وایو د دې ډولۍ وویړی شوه او دا د نهو کال ولعبها معها او ځان سره کوم چې د لوبو سامانونه هغه یې وړو او دومره واضح روایت چې څه وایي ومات عنها وهي بنت ثمان عشره او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغې نه وفات شو او داگه اتل اسکال عمرو دا پسی مسلم کی دا حدیث تی سا داگه بکیش تی سا دوڑا چی وادو شو سمرو عمرو شپک کوا او دل دتا تسکوی لیجی اگر یوزی کی وہ یوزی کی شپک پا دیما خب بکی گا اکثر روایتو کی شپک را گلے بعضو کی وہ را گلے دا دا عرب و عدد تی امام نیو رحم اللہ ہم ذکر بلکہ زمانگم دا عدد تی لکه اوس ګوره شپږ و دا وایو هیڅ خبره نه ده لکه اوس یو ماشوم دی د شپږو کالو دی د پاسې پې دوه درې میاشتې اوړېدلې دي نو څوک وایي دی د شپږو کالو دی او څوک وایي د څو دی د وو دی دا څه اختلاف نه دی دا څه اختلاف نه دی شپږ و دا ذکر کی معمولي پراخ او ځکه دا جرحه څوک کولی هم نشي خو مشهور روایت هغه د څو کالو دی شپږو نو د شپږو کې ورسره نکاح وشوه ملاو ورسره نهو کالو په عمر کې شو چې وفات شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغې عمر سو اتلس کاله ها امام ابن کثیر رحم الله سوی د امام ابن کثیر رحم الله مشهور کتاب دی البدایه والنهایه ایک هغه تاریخ را نقل کړی سیرت د هغې په دریم جلد یو سل یو شپېته صفحه کې هغه وایي دا دي امام ابن كثير خبره ها وي تزوجها پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا عائشة سره وادو کو او غد شپگو کالو جنی و ور سره ملاو شو او غد نه کالو وا دا خو وزیر دنو تاسو بوجلی امام ابن كثير دا خبره ولی نقل کې امام ابن كثير مخ کوي مما لا خلاف فيه بين الناس دا دیسی خبر ده چې رچا پکې د سره اختلاف نشته دا حدیث خبره ده چې د سره پکې اختلاف نشته نو دا اوس چې اختلاف پیدا کوي د دوی د اختلاف له اعتبار شته امام ابن کثیر وي امام ابن کثیر مشهور مفسر تر دې چې عوام هم پیژني دا نور مفسرین څوک دومره نه پیژني خو د اصول الله ډېر شهرت ورکړی لکه ابن کثیر امام قرطبي امام طبري اصول الله ډېر شهرت ورکړی خو ټولو کې مشهور دی امام ابن کثیر چې دا امام ابن کثیر وی وی دا دیسی خبره دا چی دا خلقو پا منز کی بدی کسی اختلاف نشتی وی دا دیسی ثابت خبره دا دا نور پشان او بیا دا خبره یاد کئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی وی دا حدیث امام ترمذی رحمه اللہ را وڑے ان اللہ لا يجمع امتی على ضلالة اللہ زما امت پا گمراہی نرا جمع کئی یعنی دا نیشی کئی دا چی طول امت تی پس را جمع شی وقوم راهي كده شي نيشي كده سو كوي نيشي كده ده الله پیغمبر صلى الله عليه وسلم طول امت امام ابن كثير وبدي بني ده امت اتفاق ده چه عائشة رضي الله عنها جي كلا وادش ونشبك كالا عمري وچه پیغمبر صلى الله عليه وسلم وچه انها كالا عمري وبدي بني ده امت اتفاق ده ايا امت پا قوم راهي بني اتفاق كي ها او سبحان الله ده امام ابن كثير صلى الله عليه وسلم محدث ولوي قرد
دیده اعتراض ہونے کو امام بخاری بانی جدا روایت دے سنگ راوڑے تھی یا بل چاپی ہونے کو بل چاپی ہونے کو اوز دوی اعتراض ہونے کی خارازو دے مسئلے لے دا مسئلے با دا سباب یعنو مکسر و ملگر و بزرون کے بدائی چی دا نو دی دوم رکم عمر کے نہ کال عمر دائی شی او پیغمبر صلی اللہ عمر دری پنزوز کال سنگا دی سنگ برتم سوا جوابو کو انشاءاللہ کے جون دیو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وعدہ دا عائشہ سر رضی اللہ عنہ دا دی خبر واضح شوا چی دا عائشہ عمر دا وعدہ پا وقت کی شپک کالو دا ملاقات پا وقت کی نہ کالو او دا گورا اجتہادی مسئلہ ندا اجتہادی دا دیسی کہ دیشی چی دو علماء کینی اجتہاد پا کیوں کہ دا عمر لکم او زیاد کی اجتہادی بندا دا دیکھ اجتہاد دا سی چی کیا دا خود تاریخی خبر را نقل شوی دا پا صحیح سند سرا بیان کردی آگا چا دا چرا چا سر را پیخ شوی دا ختم شو خبر صحیح اجتحاد پا کشتی اس کے دیسی دا حکم مسئلہ وی چینی دا کار جائز دے نجائز دے کی دیشی دا علماء دا اجتحاد پا بعضو مسئلو کی گنجائش وی خودل تا خود اجتحاد گنجائش ہم نشتی کنی چی یوسو مولیان کینو دا خبر سکو بدل کو دا عائشہ رضی اللہ عنہ دا عمر لگ رہو چت کو دی دول سو کالو تے ورسو یا دی پینزل سو تا یا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا را کس کو دی سلوی اختو تے راولو کی دیشی نیشی کی دیشی لگا دی سے تو ہوئے ما چی ما تا یو کس دا خبر کولا چی زمانی کو وفات شیو او دا غ پنزوس کال عمرو او بل راشی ما تا ہوئی یار کسا گنجائش پہ کیوں کہو دے پنزو سنے پینزے سلوی اختو دیکھئی دا خو تاریخی نقل دے ما تا تا تاریخی خبر را نقل کردے جی دا سڑے جی مڑکے دو دے سمر عمرو پنزو سکات اور سر سند ام دے یعنی ما او ریدلی دا دا غا دا نوسی نا اگا نوسی او ریدلی دا دا خپل پلار نا سند ثابت شو گنا اس پا دی کسا کمی زیادے کی نکی دا خبری جستا سولا پوکولو دا پارا کن جستا سولا زین پی وزیش او وزیح دی پا کما خبری چی نپوئی که ما تولی جی منگ پا دیو نپوئی که اس گورا دا عائشہ رضی اللہ عنہ دا عمر دی یقینی پا دی دلائل یو دلیل دا دے چی دا خبر دا اغا چا دا چی رچا سر دا واقع پا خپلا را پی خشید یوا دوی ما دا روایت پا اغا کتاب کی دے اللہ اکبر چی اغا دا اللہ دا کتاب نباد دا زمک پا دے مخروغ کتاب دے نو بیا دا غی نباد دا اغا کتاب روایت تے چی دا اللہ دا کتاب نباد او دا امام بخاری رحم اللہ دا کتاب نباد دا زمک پا دے مخروغ کتاب دے کتاب دا امام مسلم خیلیم دے دے خبرو تا کنا نو باز وی دے کی یو راوی دے او دا آغا راوی دا لازے چی دے دا سند کم زورے کی کم راوی دے دی کی مشہور راوی چی دے حشام ابن عروا ابن الزبیر زمان دے خبرو تو گوک کے لیکھا راوی دے حشام ابن عروا ابن الزبیر دا علم از دکول گورے گران کارنے دا کچھ شرائے لگ بہنتو کی از دکولیش دا حشام زوے دا چا دے دا عروا عروا زوے دا چا دے زبیر کم یو دے زبیر بن العوام رضی اللہ عنہ زبیر بن العوام بانی سوکو آدھا دا اسما رضی اللہ عنہ چی دا خور دا چا دا دا عائشہ نو دا عروا خورے دا چا شو دا عائشہ خورے دے کن دا عروا دا زوے حشام دے نو لکہ دا عائشہ رضی اللہ عنہ دا خورے زوے دے دماغوں پکار کی کنا گرانا مسئلہ دا اسانا حشام دا عائشہ صدی رضی اللہ عنہ خوری زوئے پلاری عروہ داگی خوری زبیر دے اوخیر زبیر بانی مشرق خور وعدہ دے چلاگی نوم صدی اسما اعتراض سکی دوی پا دے باندی اوی دا حشام چی دے دا پراوی دی سے و پاخری عمر کی دے گڑ وڈ شے دا ٹول تفصیل میں تا بیانو چی ردوی دا زلع ارمان پوری شیر اکم چی اعتراض کئی وی حشام پا آخری عمر کی گڑ وڈ شیو نو زکر دا روایات دا سی مستند شکی دی وی سید تو سدہ پتشتی امام بخاری چی کم سند را وڑے دے
اغدیسی دی هشام ابن عروا دا روایت بیانی دا خپل پلارنا دا عروا ابن الزبیرنا او عروا بیانی دا عائشینا ذکا علماء وی پا دی روایتونو کی دا عائشی رضی اللہ عنہ چی کم را نقل دی پا دی کی مضبوط سند اغدا دی ولی دا چی دا عائشینا را نقل کی دا سوک دی خورای دی نو خورای دا ترور سرا ناستا پاستا دیره پوشوی بگنن خورای دا ترور سرا ناستا پاستا نو دا اگر خورای نی دا اگر زوی را نقل کی دا بلکو صحیح روایت دی دوی وی جیوی حشام چی دی پا آخری وقت کی گڑ وڈ شے و امام بخاری دا اگر روایت را وڈ دی خبر لزر ازم چی دا حشام پا آخری وقت کی سنگ و سنگ نو خدا یاد کی دا دزر ارمان بولم پورکو دا صرف پا دیو لار خو منگتا ندی را گلے چی صرف دقر سند دا حشام دا عروانا و عروا دا عائشینا نا منگ سر الحمدللہ بلا لارو مشتی بلا لار سدا امام زهری دا عروانا عروا دا عائشینا حشام دی لار گلا نر او دو دو قصر دوی بیام نختمی گی زکی جلتا دا پیغمبر دا حدیثو رو سرین لیکی امام زهری بیانید عروانا عروا خورای دا چا دے دا عائشه عائشه رضی اللہ عنہ دا خبره کی او دا امام مسلم دا سند راوڑه بلا بل برتو ویزه سب ایاد ساتی امام اعمش مشهور محدث اغا بیانی دا روایت دا ابراهیم نا اغا دا اسود رحمه اللہ نا اسودی بیانی دا عائشه نا اس کو اگا عروہ و دا اگا زوی اگا ٹولتی لارو اعمش دا ابراہیم نا ابراہیم دا اسود نا اسود دا عائشینا عائشہ رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پدی سند پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ماس روادو کو زمان شپک کال عمرو را سرمیلاو شو زمان نہ کال عمرو را نمر شو او زمان تلس کال عمرو دا روایت میں مسلم راو لیت بلے ادار برتمو حیوزہ دے دے طریق کوئی دے حدیث طریق ہے طرق ایڈیر محمد ابن عمر رحمہ اللہ وی ما اگے بیانی دے یحییٰ ابن عبد الرحمن ابن حاطبنا اگے دے عائشی رضی اللہ عنہ دے بلے لاروالا عائشی رضی اللہ عنہ وی زوادشم زماش پک کال عمر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ناہ کال عمر میں ورانا مرش وطلس کال عمر دے روایت امام ابو داود روڑے و دی طرق اسر بسکی دا حدیث پا دی بانی دا خصوصا پا عراق کی دا حشام دا روایت دیر مشہور شئر پا عراق کی او زکر دا گوی یو اعتراض دا دا صرف عراق والاو تا معلوم دے بل چاہتا ولی ندے معلوم کدا صحیح روایت بل چاہتا ہم معلوم دا علمی مسئلی دی پری جتا اسر لقدر ان پیدا ہی چیدہ علماء گورا معمولی خلق نہیں پس اینو کی دا دوم را خبری زان سر ساتل سم خیال لی تا سو کلا کلا وڑا ہونتے کہ مسئلہ روالے ہو ازمک و اسمان یو کہ او دا بسکی او دا بسنکی او دی علماء دا خبری سینو کی ذن سر ساتھ چلی تھی نو اللہ ازمو دا علماء حفاظتو کی وقت ختم شو او دومر خوندور موضوع جی سڑوی چی نتی بس کی دی کہ جونو انشاءاللہ واللہ وقتو نو سباب خبر دیزی نشورکو جی تو استیادی چی دا حدیث مشہورو بکم جی کے عراق کی او دا دوی دا دی اعتراض جواب بکورکو چی دا اولی صرف پا عراق کی دے بلچا اولی ندے بین کرے دا دی بولم جوابو کو چی الحمدللہ دا نورم بین کرے دا کتا سو تے پتہ نیشتی اگر نور سوک دے اگر بس حبازی کرکو پوشوی بدے گا نا اللہ سبحانہ وتعالی منگ پو کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیثونو باندی او اللہ دی دا مرگ پوری منگل توفیق را کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیثونو دا دفاع کولو هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین سبب انشاءاللہ دویم نشستی کہ بھائی کی خبر پورا شوا دی رکھا کہ پورا نشو نو بیابا دریم نشستی او دا اہم موضوع دا کدا اگدم شنو سپروانہ کیسے کچھ زمان مقصد دقا دے دقا زینا شروع کیو موضوع سبام دقا دا شروع بردی زینا کوچی دا حشام ندا روایت صرف عراقیان اولی آگستے دے
يعني كد أقوي كده سيري رواية توي ندا بنور علماء د مديني علماء وبين كده د مكي د دي زين بخبر شروع كوا ماك أو بيا إن شاء الله طول أو بيا بدي درازو شيء سنج زي سي شو سند بالكل سيده ده هو سنج بيا غمبر د دي سي جنيس روا دكى جراغي نه كلا عمر أبل حكمتنا بم سبب يعني اگر حکمتونه جدا تو اشاره کې دا حکمتونه به موږ بیانو چې ولی دا ولی موږ ته جواب دی کنه چې ولی پیغمبر د دې کم عمر جنیس سره واده کوي کې صحیح حکمتونه او صفای دی دا ان شاء الله سبب بیانو الله دې موږ پوه کړي.